أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تدين الوان دي آيات مبارك الله تعالى جل شانه عم نواله دي يتمانانو دي جنكو دما شمانو ذكروكو كتاسو دي سرا دي يتمانانو سرا د انصاف سلوک کوي. یا د خضر متعلق چې کله یو خدا د خپل خاون نه د زیاتی باره کې یا د هغه د بې رغبتۍ باره کې ویرېدله نو د هغې د صلح باره کې ذکر راغی چې دا ښځه سه خپل حق خاون ته معاف کوي او د دواړو منځ کې په دې باندې صلح راځي نو دا صلح ډېره غوره ده او بهتره خبره ده. و بیا هم الله فرمایي چې تاسو یو بل سره نیکي کوئ او تقوا پرهیزګاري اختیاروئ. اوس په دې لومړني آیت کې الله تعالی بیا د هغه کس چې هغه سره د یو نه زیاتې بیبیانې وي په نکاح کې یو فطري امر او خبره ده چې کله بیبیانې ګڼې شولې نو بعضې بیبیانې خامخا هغې کې به څه ناسو خوبي د یو بل نه سیوا وي نو چې کله دا خوبۍ د یو بل نه سیوا شي نو یوه فطري خبره دا ده چې د انسان په زړه کې قلبي چې کوم محبت دی هغه خامخا یو طرف ته زیات به وي. د زړه دا محبت دا د ټولو درمیان برابر تقسیمېدل دا د انسان د بس کار نه دی. باقي چې کوم د زیاتو بیبیانو باره کې کوم قانون دی چې هغه خوراک دی هغه لباس دی هغه رهایش دی هغه د هغې دپاره نمبر دی دا خو به خامخا یو شان ساتي. دا د الله حکم دی چې تاسو به د یو چې کوم کس د یو نه زیات د بیبیانو خاوند دی نو دی به چې کوم دی د دوی منځ کې انصاف کوي او برابروالی به کوي خو لیکن چې دا کم د زده محبت دی نو دا د انسان فطرت کې دا دی چې دا برابر کیدی نشي. نو الله د دغې باره کې اوس ذکر کوي چې ولن تستطيعوا ان تعدلوا تاسو به هرگز طاقت ونه لرئ ان تعدلوا چې تاسو د دې تاسو انصاف وکړئ برابروالی وکړئ. بین النساء د ښځو درمیان وایه دوه ښځې دي یا درې دي څلور دي شریعت کې سلور باره کې حکم شته نو چې دا خدي تاسو د هغې درمیان تاسو برابر والی ستاسو په بس کې نه دی طاقت کې نه دی هغه برابر والی د زه هغه میلان او محبت دی. ولو حرستم اگر که تاسو غواړئ هم چې دا برابر والی دی وي غواړئ داسې چې را دا انصاف دی وي خو بیا هم ناممکنه خبره ده. د الله پیغمبر په باقاعده د خودو باره کې د انصاف باره کې بار بار حکم کولو او بیا به فرمایل چې د خودو منځ کې درمیان انصاف کوما خو بیا هم چې کومه یو خبره زما د وس نه بهر ده د هغې باره کې به د الله نه سوال کولو چې یا الله یو
خبره چې زما د وس کې نشته طاقت کې نشته هغه زما قلبي میلان او محبت دی نو دغه قلبي میلان محبت کې یو بی بی سره زیات وي په دې کې انسان عاجز دی نو هغه به الله ته سوال کړو چې الله دا په دې باندې زما پکړ مکوي گرفت مکوي که زما یو ښځې سره قلبي محبت سوا وي نو دا زما د طاقت نه بهر دی اس کو فرق ہے یو حدیث کی دام راضی کہ یو سری بی بیانو کے انصاف نہ کئی دا خوراک پا لحاظ سرا دا لباس پا لحاظ سرا دا نور دنیاوی ضروریات پا لحاظ سرا دا نمبر پا لحاظ سرا نو پروت دا قیامت چکل دا انسان اللہ تا پیش کی گی دا دی انسان دا نیم بدن بشلوی اوزان پسی بے راکا گی نگو یدا دا دا سزا بوئی پروت دا قیامت چی دا با نخوی چی دا پا دنیا کی دا قبل بی بیانو مز کے انصاف دا دے کرے خدا قلبی محبت بارکی چی کندی دا انسان دا وسط بارا خبر دا وہ اللہ بیا اسے او قانون بیانی ٹک دا چرا انصاف ات برابر والی خکران دی فلا تمیلو کل المیل پس داسو میلان مکوی پا پورا میلان سرا یو خزیتا چې ټوله توجه یو ښځې ته ورکې هغې سره هر وخت چې کمې خبرې اترې کوي د هغې هر څه خیال ساتي بل خوا ستا بله بیبي ده فتذروها کالمعلقه بس هغه دې پرېښې ده زوړنده نه ورسره خبرې اترې کوي نه ضروریاتو خیال ساتي نه ورسره مینو محبت کوي والله داسې مه کوئ چې یو طرف ته بالکل میلان وکړې جو کوشه او دا بله ښه ده زوړنده پرېږدې اور وہ تو پورے نے اغن انداز کے خدا اور استاد دا پارڈس دا خبر صحیح نہ دا بدی بتا سو گرفت کی رازے لہذا ٹھیک تک قلبی میں اعلان کی زیادتی کمی بھی اغبوی وہ پورا جو کو بہ یو خود تے نہ کرے چبل خدا جی کم دی اغ سوران دا اس راتے اونی جی کم دی پریک دے اونی جی کم دی وسر تعلق ساتے نو اللہ دا سے مکر و ان تصلح کچر تاسو اصلاح کو ان کیے وتتقوا او د الله نه یریږي نو د بیبیانو مینځ کې د انصاف کولو کوشش کوي باقی چې کم دی د غلوکون دی زیادی کمی د څه چې کم میلان دی محبت دی نو فإن الله کان غفور رحیما بس بے شک الله بیا غفور دی مهربان دی هغه نه د دې کوتاهې معافی وغواړي الله به ستاسو ګناه معاف کړي او در باندې برحم وکړي ورپسې آیت کې بیا الله تعالی د ښځې او د خاوند درمیان چرا کل جوڑخ نرازی پکور کے خفگان دی صورت تو عرصے دو چی صلح نرازی اور رو رج رجی کم دی حالات خرابی کی دکور اس دقا دے گی چی کم دی شریعت محمدی کی دا خبر اشتا چرا کل تاسو دا خود درمیان اصلاح کوئے او کوئی اصلاح نکی کی نو بے جدا کی دا شریعت مطابق دا صدا غیرت خبر ندا سا انا ندا یا دا شرم خبر نه ده چې او سری چې کم دی خپل ښځه پرېږدي او طلاق وله ورکړي دا خو شریعت کې روا دي جایز دي چې بھائی کور یې نه جوړېږي نور چې کم دی ژوند کې چې کم دی مشکلات راځي تکلیفات راځي او په آرام ژوند یې نشته لہذا دا یو بل نه دی جدا شي په دې طلاق باندې خدا طلاق چې کم دی دا به څه وي دا به په نیک نتیجې باندې وي دا نه چې را دې سړي چې کم دی طلاق ورکړه ښځې لا او بیا د خدای رشتہ داران او هغه ټوپک را والی او تماچا را والی او دا خاون ولا بیا وجنی یا قتل گئی یا کدا زمنګا خدای زمنګا د خاندان خدای طلاق ور کړی دی دا خبره غلط ده پدا د شریعت مسله ده چار کله کور والی نه جوړیږي الله و ان یتفرقا نو کدا سودا دواله یو بل نبی جدا کې په صحیح طریقې سره خپا نیک نتی سرا پرو وادی سرا چه بھئی بس دی تاسو دوارو پور روغی کی نا بس پری دا ٹکتا طلاق والا ورکا خوشحالے بعدی چه کندی جدا کا بیادا غیسا مہر بھی یا سوی اگا والا ورکا والا نکتا دا نکتا دا کرتا سدا سے اکو پا نیک نتی سرا نو یغن اللہ ہو وی اللہ بتا سو اللہ بتا دوارا یو بلنا بے پروا کی سمتب شو کلم من سعدی ہی او الله بدا دواړه د خپل وسعت او فراهې په وجه باندې د یو بل نه بې پروا کی کوی الله تعالی به د ښځې له
تدنا بهتر خاون ورکی او دی خاون لب الله تعالی د دینا بهتر خزا ورکی لہذا پدی دی خبا نه دی پکار چر ما دا خاون پری هو دو یا خدا پری هو دلا بزب جی گم دی بیا ہلاک او تباشم نا پن ایک نتی سر دا کار وکا نو الله غنی بادشاہ دی اگد وسط فراہ مالک دی اگر بجے کم دی تاسو دوار ولا چې کم دی تدین بهتره خزل با الله خاون ورکی او دی خاون لب الله خذ بهترین بلا ورکی او دغه شان دون به آسان شي خدا علا چې دا جدا والی پن ایک ندی باندې وی وکان الله واسعا حکیما ځکه الله اغزاد دی چې هغه فراحه والا دی وسعت والا دی حکیم دی هغه هر حکم د حکمت بنا باندې وی جلاد طلاق روا کړې دي اوم دې د پارا چې کله دا کور نه جوړيږي بد بیا چې کم دي دا خزه ولې اسې زوړندای چې نه ودا خزه وې او نه پرېږدي لہذا بس پرېږدي دي خو په نیک نتی سره اوس پر پسې الله تعالی اصول او قانون دا دي چې کله الله تعالی سه احکامات سو اصول قوانین بیان کی نو دا اغا اصول او قوانین باندی عمل کولو احساس پیدا کولو دا پارا اللہ دے انسان تا دخل قدرت او طاقت بیان کئی چی دا کم قوانین کم احکامات بیان شو نو اے بندہ پدی قوانینو باندی پورا پورا عمل کوا او دا ذہن پدی انکراو چی دا قوانین دا اغا ذات دا طرف ندی چی دا اغا بادشاہی با اسمانونو عظمکا کی دا اگر دا اسمان او دا عظمکی بادشاہ دے اگر پا دی قادر دے کتا فرق پا دی قوانین عمل ہونو کو اللہ بتالا سزا در قولی شی نو اللہ دا غینا پس دا قبل قدرت او طاقت بیان کئی او ورسرا ورسرا دی انسان تا دا تقوی ذکر کئی چرا دا کم قوانین کتا پا غی باندی عملو کونو تا با تقوی دارا پرزگار شی او دا تقوادار خلق دا پارا اللہ دا آخرت تیلوی نعمتو نا تیار کردی دی چاگا جنت او دا جنت نعمتو نا دی نو اس پا دی آخری آیت کے اللہ تعالیٰ اس داغی ذکر گئی چو وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ خاد دا اللہ دا پارا دی آغا سیزونا چی کم پاسمانون کی دی او کم پاسمکا کی دی اللہ داغی مالک دی او مالک پا ہر سیز باندی تصرف قولی شی قدرتی وی طاقتی وی اور بیا اللہ فرمائی تاکید دپارا چھے وَلَقَدْ وَسْوَيْنَ الَّذِينَ اُوتُ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ بتحقیق سر منگا وسیعت کرے دے تاکید کرے دے حکم کرے دے اگے خلقو تا چاگی لنگا ورکڑو کتاب چاگستاسو نروان دیو او وَإِيَّاكُمْ او تاستو ہم دا دا حکم تاکید دے اگے حکم سدے ان اتقوا اللہ دا اللہ نا پویرے گے خوف خدا دادا سی اوسیز دے چی دا پچا کے راغے نو دا بدا مشکل نا مشکل احکام باندی عمل کول آسان بھی دکا دی دا اللہ نے یری گی اور دا کار دا اللہ دا حکم دا اللہ دا طرف نا بھی نو چکل دا اللہ دا طرف نا یو حکم بھی اور دی دا اللہ نے یری دن کی بھی نو دا حکم باندی عمل کول با آسان دا کار دیر گران ہوئی نبی دا نفس خلاف ډیر مشکل کار ولی نیوی خو چې دغه د الله یې روي چې راځه د الله نه یریږم دا د الله قانون دی د الله حکم دی کدا حکم ما اونه منا الله به مال سزا را کوي لہذا چې چا کې تقوا را لا تد به هر حکم باندې عمل کول آسان شي نو الله زه په دې چې کله کم حکم کدا مازه حکم دی کو روزه دا کو زکات دی کو نور احکامات دی ورپسې دا وی چې لعلکم تتقون ان اتقوا الله خواهی کی تاسو تقوی دار شے او دا اللہ نا یرک کوئے مجھے دا اللہ نا یرک کوئے نو دا احکامات بدتا باغی عمل کول آسان شے او دلتا اس اللہ تعالیٰ دا اہل کتابو ذکرو کو چھر دا حکم اہل کتابو تا امشیو او اہل کتابو کی بیا عیسائیانو بیا سوئیل اغیوی چھر دا تقوی دا اللہ نا دا یری ضرورت نشتا البتا دا اللہ سرا دا اللہ جی کم دی دا محبت ذکر دے چاہ اللہ دا کل بندگان و سرات محبت کو ان کی دے نو اللہ دی کل بندگان لعذاب نور کی لہذا دا محنت کو لو ارو ضرورت نشتا
گویا ارو عمل کول ارو ضرورت دشتا داغی دا عقیدہ وا چرا چونکہ اللہ دا خپل مخلوق سره محبت کئی تو اللہ پا دی محبت پا بنا باندی مولا عذاب نرا کئیا لیکن داغی دا عقیدہ غلط زکوا چی داغی پا کتاب کی پا انجیل کی اللہ تعالی قوم دا دی خبر ذکر کرے دی چی اے ابن آدمہ دا اللہ نا ویری گا اگا اللہ چی اگا با جسم اورو دعا اللہ جہنم کی سزا ور کئی گویا پا انجیل کی قوم دا اللہ دا تقوی ذکر آگلی دی چی دا اللہ نا ویری گا اے ابن آدمہ تکا چی اللہ با قوم دی روح او جسم دعا اللہ پا جہنم کی سزا ور کئی خودی عیسائیان و زان یو عقیدہ جوڑتا چرا اللہ پا المخلوق سرا محبت کئی نو اللہ با جی کم دیدوی لعذاب نور کئی لہذا ولی جان پا محنت مشکت کی اچوے او سا احکامات و باندے عمل کوے نو آخی دقا دیکی زانا دا غلط عقیدہ جوڑتا اور بس ہی بیا فرمائی اللہ وَإِن تَكْفُرُوا كَتَاسُوا إِنْكَارُوكُوا نَاشُكْرِ مُقْلَا دا اللہ دا احکامات و نمخوارو نو فَإِنَّ اللَّهَ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضُ بے شکا دا اللہ دا پارا دی اغج کم پاسمانون اوزمک کے دی وَقَانَ اللَّهُ غَنِيًّا او اللہ بی پروازات دی وی اللہ دا ساتھ دا عبادت قولو او دا نکولو ضرورت دشتا کسو دا اللہ عبادت نکیا دا اللہ باشائے کی کمی نرازی کسو دا اللہ عبادت کی دا اللہ باشائے کی زیادوالی نراولی لہذا دا داستاس پا عبادت پا دی اللہ دا سے نفع و نقصان نشتا نفع و نقصان داسو تا دی کتاسو دا اللہ عبادتو کو نو دا عجر و ثواب با مستحق شے او کتا اللہ عبادت مونو کو نو بیا با دا سزا حق دارو گردے اللہ بھی پروازات دے حمید دے دڑی رو خوبو مالک دے خوبے تعریفون شوی دی کی گی پاس مال کی فلا ملک کندش پورا دا اللہ حمد و سنا بیانے او لمحہ دا سے نتی دیگی چی فرشتی چی کرنے دا اللہ پس حمد او سنا کی مشغولہ نوی و اللہ حمید دادی دیر خوبو والا ذاتی لہذا اللہ دستاسو دا عمل ضرورت نشتا دا غی فیدہ امتاس دا پارا دا و نقصان امتاس دا پارا دی ولن تستدویہو ہرگز بتاسو طاقت پون لرے انتا دلو چی برابر والی اکے بین الناسی دا خوز پا درمیان کے دا چا دو خوزی دی دری خوزی دی یون زیاد نو اللہ اگا خاون تا ہوئی چی تاسو باہر گز دے گمدی طاقت اون لرے چی تاسو برابر والی ہوکے دا خود و درمیان ولو حرستم اگر کس تاسو خواہش بھی اگر کس تاسو چاہت او دا غوارے چرا برابر والی راولو لیکن دا دا انسان پا بس کی ندا خب یام تا اللہ دا قانون دی چی فلا تمیلو پس تاسو مجھو کا ہوکے گے یو خدی تا کل المیلی پا پورا جھکاوی دو باندے یا پس تاسو پورا پورا میلان مکوے یو خدی تا پا پورا پورا میلان کولو سرا او فتزروحا کالمعلقا او پس پرنگ دے دوی مخزا زورندا چاگی تا رو گورے نا دا غی اڈو خیال نسا دے دا سے مکوے و این تسلحو او کتاسو اصلاح اکرا فکل میز کے و تتقو او دا اللہ نقوری دے او دیو بالحقوق پورا ادا کر او کبیا پاگی کی صدق کمی زیادی راگی فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورَ الرَّحِيمًا بس بے شکا اللہ دی غب خون کی او مہربان ذات دے وَإِن يَتَفَرَّقَا او کچری دا دی خاون او دا خزیمت کی جدا والی راگی يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ نو اللہ با بے پروا کی دا دوارا بخبل او سعد او فراہ سرا دیو باللہ وَقَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا او دی اللہ فراحا او سعد والا او حکمت والا دی وَلِلَّهِ وَخَاضَ اللَّهَ دَ پَارَ دِ مَا أَغَسِزُنَا فِي السَّمَاوَاتِ جِ پَاسْمَانُنُ كِ دِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَأَغَسِزُنَا جِ پَزْمَكَ كِ دِ وَلَقَدْ وَسْوِنَ الَّذِينَ بَتَحْقِيق سَرَمُنْغَ تَعْقِيد كُلِ دِ او حُکم كُلِ دِ اَغَا كَسَانُ تَ اُوتُ الْكِتَابَ جِ وَرْقِشِوِ کہ انتقوا اللہ دا اللہ نے یرا کوئے وَإِن تَكْفُرُمْ اوکتاسو انکارو کو دا اللہ دا حکمونو نمخوارو
نو پدی خبر پوچھے چې فإن لله ما في السماوات وما في الأرض پد بشک خات الله د پاره دي هغه سيزونه چې پاسمانونو کې دي او هغه چې کم پزمکا کې دي وكان الله غنيا او دي الله بي پروا حميدا او دلیر خوبو مالک دي ولن تستطيعوا تاسو به هر کی طاقت اون لره ان تعدلوا چې برابر والی راولے بين الناس دخلوا درمیان ولو حرستم اگر که تاسو حرس درے که اگر که تاسو خواهش درے قدیم اس کی دا برابر والی خدا ساسو دا وس خبر نه دا خو لیکن فلا تمیلوا کل المیل پس تاسو مجھو گاو کی گے میلان مکوے کل المیل پا پورا میلان یو خزیتا فتذروها کل معلقہ و پس پریک دے بلی خزا زولندا چاگی دارو میلان نکوے توجو نکوے او اغم دا سی پریخی بی و ان تصلحو او کتاسو صلح اکڑا او اصلاح دا خپل ځان اکڑا او دیو بل دا حقوق و خیال مساتو و تتقو او دا اللہ نا غیر دلے او کبیتن بیا کس کمی زیادی وشو نو فا ان اللہ کان غفور الرحیم بس بشک اللہ دی بخن کیو محربان و این یتفرقا او گھر کلا دی خزی دا خامن میں کی جدا والی راغے نو پدی بانی خفگان ندی پکار یغن اللہ کل من ساعته اللہ با پی پرواگی دادوالا بخبل عصد سرا کل چی تاسو دادوالا جدا کلل بن اکنے تیسرا نو اللہ با بخبل عصد او فراحے سرا دوالا دیو پلنا پی پرواگی او دوالا بچی کندی خبلی نعم البدل داغی ورگی وکان اللہ واسعا حکیما او دی اللہ فراحے والا او حکمت والا وللہ ما فی السماوات وما فی الارض خاد اللہ دا پر دی اغا سجنا چکم پاسمانون کی دی او اغا چکم پزمکا کی دی ولقد وصوینا اللذین پا تحقیق سرا تاکید کو منگا اغی خلقوتا او حکم کو اغی خلقوتا اونت الكتابا چو ورکلشوی دی کتاب من قبلکم روان استاسونا اغی تم دا حکم و ایاکم اوتاو کم دا حکم دی انتقو اللہ چی پا ہر حال کی دا اللہ نے یہ رکھوے وَإِن تَكْفُرُوا وَقْتَاسُوا انکاروں کو دا اللہ دا حکمنونا فَإِنَّ اللَّهِ فَإِنَّ لِلَّهِ بَدْ بِشَدَ خَاد دا اللہ دا پارا دی مَا أَغَسِزُنَا فِي السَّمَاوَاتِ جِ پاسمانون کی دی وَمَا فِي الْأَرْضِ وَأَغَجِ كَمْ پَزْمَكَ کی دی وَقَانَ اللَّهُ دِي اللَّهَ تَعَلَى غَنِيًا بِي پَرْوَازَاتِ حَمِيدًا او دا طول خوبو مالک دی